وكل ده اغا جندا چه پکما باندې کلمه طیبه لا اله الا الله محمد رسول الله لیکل شوی دا بالکل صراحتا گستاخی ده دا د سعودي عرب په تاریخ کې پړومبیز باندې کې چې د مس یونیورس په مقابله کې حصہ لی مس یونیورس مقابله دا چې د غزنه بجنې لاړ شي په ټول دنیا کې په سټیج باندې با خلکو تخپل ځان او خپل جسم نمایش کوي چې زسمره خسته ما او دغه جسم نو بیا دغه جندا چه پکما باندې پاک کلمه لیکل شوی ده دا بتاوي دا بالکل صراحتا گستاخی ده اوس په دې باندې زمونږ د دې خلکو ډیر زیات قار شي پوسټونه وکي بار روزي خو تا په تشته دین غټه ګناه زمون په معاشره کې کیږي چې دی بل ته ګوته دي خپل ځان ته بیا خیال نه څنګه ګور دا ګناه په دې باندې غوسه کېدل قاریدل راوتل دا لازم دي چې په دې باندې ته بالکل ځان غلې کې خو بیا خو دا اړول د غیرت او د ایمان تقاضا نه شو چې ستاده مخ دې ګستاخی کیږي ته بالکل غلې پاتې شي خو دا دین غټه ګناه شته دی او په غلې پاتې بیا خو بيخي د ایمان او د غیرت تقاضا نه چې په غلې پاتې شي او هغه څنګه د پیغمبر علیه السلام یو حدیث دی حدیث دی په سنن ابن ماجه کې 3932 نمبر ګور خپ دې حدیث کې پیغمبر علیه السلام څنګه د سوشل ساينسز دا سمری راټول کړی دا سمندر چې موږ وایو په کوزه کې باندې ولې دغه شانت کې په یو جمله کې دنه د سوشل ساينسز یو سټراکچر درکړی چې معاشره جوړیږي څنګه په حدیث کې سوی پیغمبر علیه السلام وایي چې د کعبه شریفې حرمت ډیر زیات دی خو د دې کعبه شریفې د حرمت نه سیوا حرمت هغه د یو مؤمن مسلمان د ژوند د هغه د مال او د هغه د عزت دی مطلب د کعبه د احترام نه بسیوا احترام د یو مؤمن مسلمان د ژوند د هغه د مال او د هغه د عزت کې وسته په خپل سوچ وکړه دلته کې چې ګستاخی وشي مثال کې تور پر پیغمبر علیه السلام کعبه شریف یاد کړی د کعبه شریف ګستاخی وشو یا لږ غونته کې اکسټند کړه د قران ګستاخی وشو یا د جمعه ګستاخی وشو یا اني مقدس زی او سیز ګستاخی وشو خلک څنګه اکبر ګول شي بار تر وځي احتجاجونه شروع کی توڑ پول شروع کی خاصه دې ټیک دا خو د ایمان تقاضا د غیرت تقاضا ده خو د دین غټه ګناه چې کله کېږي په هغه باندې خلک نه راوځي د دوی د مخه قتلونه کېږي ډاکی کېږي او بلکې په خپل پکې زیات تر خلک انوالو وي باغی باندې غوږ نشته ستا په معاشره کې خلک ډاکیا چې د مؤمن مسلمان مال والے کې د کچې ډاکوان نن سبا د ټولو نه غټ مثال دی او د سی ور پسیزه په هر علاقه کې شته په دې علاقو باندې نن سبا خبرې کوله چې پلان کې نه پیسې ولې ویشتو او بیا یې مړم کې قتل په وش د پیسو په سر باندې د غلا په سر باندې د غیرت په نوم باندې قتل کېږي د ګستاخی په یو کس الزام ولګو قتل کې او د عزت سر سره باندې خو تاته پته ده نو اس نه د ژوند عزت شته نه د مال عزت شته نه د هغه د عزت نفس خیال ساتل کېږي رول افلا د سره شته نه نته په خپل سوچ وکړه چې هغه ګناه د پاره مونږ را پاسو او په خپل دغه غټه ګناه په دې معاشره کې شته او په هغه باندې غږ نه کوو معاشره وسه جوړش او د ګناونو تعین مونږ په خپل خونه کو دا نعوذ بالله زمونږ جوړ شوی دین خونه دی الله تعالی راته را لګل دی پیغمبر علی السلام په پوی کړی یو چې کوم ګناه غټه ګناه ده کوم ګناه وړه ګناه ده په کوم غټه ګناونو کې زیاته غټه ګناه لګ کوم ګناه د په هغه کې پیغمبر علی السلام تاته دا ویل چې د کعبه د احترام نه سیوا د مؤمن مسلمان د ژوند د مال او د عزت احترام دی خو هغه مونږ یو سیټ تشته دی او هغه بل پسې دسی را پاسونو د دې نه بالکل دا ظاهري کې دا زمونږ خپل ایموشن سټیسفیکشن د پاره مونږ را پاسو زمونږ جذبات مجروح شو مونږ صرف د هغه د پاره را پاسې دی او د الله رضا د پاره نه را پاسې دی بیا دې ته سوچ کول غواړي ځکه کله د الله د رضا د پاره مونږ روزو بیا په دې خبرو باندې موازو چتو او د پیغمبر اسلام دا حدیث دا د سوشل ساينسز یو مجموعه یورپ ولې اپلای کړل الته کې د انسان د مال دغه د عزت دغه د ژوند سن خیال ساتل کېږي نو هغه ته وګوره د ټوله دنیا نه ستاده دي ملګرو نه خلک کوشش کوي چې لا شمال ته کې پریوزم او هغه سعودي عرب چې دا صراحتن ګستاخیانه کوي او ځان سیکولر کوي الته کې رول افلا دا سیدا د انسان داسې خیال ساتل کېږي چې تا ته په خپل پته ته دلته کې جرم وکا او ته الته جرم وکا په دوه کې د زمکه او د اسمان فرقی کې نه وي هغه تیر ورځو کې یو واقعي عامه شوی وکنه هغه یو کس یو الک چې بل الک وجلی او بیا د هغه قبیلې خلک او مشران او مالداران او پیسو والا او هر قسم اپروچ کوي دیالک ته وایي چې دا کس معاف کړی دا او د سعودي حکومت وایي چې داسې کار دی که د معاف کو خو صحیح ده که د معاف نه کو سزا به ولا ورکو په ټوله دنیا کې شیر شو ټوله دنیا په اوازو چت کوو بیا هم سزا ورکړله قصاص یې وکړو چې د قتل کړی قتل په بدله کې قتل دی ولې د انسان د ژوند خیال یې نه دی ساتلی هلته داسې خیال ساتلی کېږي د هغه ځای معاشرې ته وګوره څنګه جوړه ده نو هغه د غټ ګناه نه ځان بچ کړی او د هغې نه لږه وړه ګناه وړه ګناه نه د هغې نه لږه کمه هم عظیمه ګناه ده صراحتن ګستاخیان نه پکې کېږي نو په هغې باندې خو مونږ اواز اوچته وو خو د هغې نه غټ ګناه چې مونږ دلته کوو په هغې باندې بس خیر خیریت دی نو یو خو دا خبره ذهن نشین کول غواړي چې زمونږ له د دې سیزونو احترام ډېر زیات پکار دی اوس باقي پاتې شو دغه د ګستاخیانو څنګه چې د محمد بن سلمان د سعودي عرب سیکولر کوي لکه جنکو ته وایي چې ته ډرایونګ کوه ډرایونګ خو زه خیر دی اتلتیک مقابلو ته وباسي او د اتلتیک مقابلې او مس یونیورس مقابلې خو پرېږده او بیا ته چې دغه جنډه د دې قسمه د ډمې نګې راپې راتاوي کې دا خو بالکل ګستاخی ده ډانس کنسرټ وغیره هلته کې روان دي نو په دې باندې اواز اوچتول پکار دی خو دلته کې تاته یو خبره وکړم که ته سوچ کې هلته کې علما شته مولیان شته شیوخ شته بالکل شته هغوی به ولې اواز نه اوچتوي دا محمد بن سلمان داسې سکی څنګه تا ته پته شته په دغه سعودي عرب کې د اوسه پورې یو ریلیجیس اسټابلیشمنت چلېدو د هغې نه سعودي عرب د حکومتونو دا کار نه شو کولی
دا شافعي صلى الله عليه وسلم دا نور او دا محمد بن سلمان دي په قلاره قلاره په دې سیس باندې ځان ورکم کو یو کسرانی سره بل کسرانی سره چې ستر خلاف आवाज چتنه کې اوس په کې اخر کې چې چل شوی دی چې ام یو سلفي عالم دی دا اغه نوم دی المدخلي المدخلي دا اغه نوم دی صحیح شو دا اوس دا المدخلي نه دی د دا وینا دا د دا سوچ دی او د ډېر غټ فالوینګ هم دی د 90 سال عمر دی دې ټایم کې او د بلاش سټوډنټس فارغ شوی دی د حدیث او درس ورکو په مدینه یونیورسيټي کې آی تھنک سو او بلاش د اغه سټوډنټس کوم فارغ کړی دی اغه علما دي ټول په ټول سعودي عرب کې خور شوی دی مثال دې سی والا چې څنګه په پاکستان کې د مولانا فضل الرحمن په لاس باندې پلکونو علما بیت دي پلکونو علما د فالوورز دی پاکستان کې د دومره انفلوئنس اثر پیدا کړی دی نو تاسو پته شته محمد بن سلمان ته د ټولو نغټ سپورټ چاغه د سیکولریزم په سعودي عرب کې کوي د حاصل دي او هغه څنګه خبره دی وای چې ګوره د حکومت دی ول کارونه کې ګوتې موخه په خپل نظریاتو باندې کار وکړي هغه ټیک ټاک کوي او حکومت پرې دا هغه دې کارونه ته پرې دا چې څنګه حکومت سنبالي مطلب د عرب رژیم ته هغه یو قسم د وفاداری لویالټی شو کوي او دا هغه اثر خصوصي والي او هغه علما هم دا پر چار کوي نو یوسو علما پاتې کیږي چې تنقید کوي چې یوسو پاتې کیږي دا غو چې ټول بیا ګران نه محمد بن سلمان ته تر څو ټول په یو ځای باندې आवाज اوچت نه کی او د دې المدخلي زم خپل ریزن دی د دې سم خپل ریزن دی دا سوي خبره ګوره د دې نه دا دی وای چې سید دا اسلامي نظام زم غواړم چې اسلامي نظام راشي دلته قائم شي خو ته ما تو وای اسلامي نظام ز کم یو راولم کو سنی میرا وسو شیعه را سره لانجه شروع کی جنگ جګړه شروع کی دلته کې په ملک یو فساد برپا شوی د امن چې په کو څنګه داشته امن به مغرق شوی حق شیعه اسلامیک رژیم را بیا سنی په کې دغه شانت کې جنگ جګړه او دغه فساد جوړیږي هغه شته امن به ختم شي دغه شانت په فرقه خو تقسیم شي بس بیا په کې ګورنو چې کده کم یو وی اسلامي حکومت مونږ قائم کوغه نور به جنگ جګړه کوي او هغه جنگ جګړه کې په دنیا کې مونږ تخکاری چې هغه نور فرقه بیا د یورپ سره د امریکا سره د روسیا سره د چاینا سره د هغه سعودي کې د هغه مدد اړ یو د خپل مسلمانانو درونه په دا امن د څنګه کوته ماشي لهذا موږ له دا په کار دي دا د ویناوې دی وی چې لهذا موږ له دا په کار دي چې موږ د څه کار وکړو ګوره چې لومبه په نظریاتو باندې کار وکړو خلک یو نظریه راټول کو چې کوم اوریجنل اسلامیک نظریه ده او چې کله ټول یو موټه یو مسلمان شو کنه یو مسلمان شو د دوی طاقت به دومره سی واشي چې په دې ځای کې به د دوی اسلامي نظام په خپل راشي چې دا غینه بیا فساد نه جوړیږي دا غینه موږ پاور پیدا کولای شو دا د سر خپل ریزن دی نو دی وی لهذا هغه پر لادت سم وایا د محمد بن سلمان دی کار څوک دی چې څنګه سیګولر تار ساتي په ملک کې چلای دی خو چې تر څو موږ ته امن چې موږ خلک راوځي کو او دا غینه یو موټه جوړ کو دا غینه بعد پاور پیدا کو نو دا غی نتیجه دار وو چې محمد بن سلمان کله عام لګیا دی رورا ډانس کنسرت کوا میوزیشنز را غواړه کلبونه جوړوا میس یونیورسو کې خزی بوزه ایسی اله اتلیټکس کې ایسی اله او په کار باندې وځي په سعودي عرب نه یورپ جوړوم اوس په دې کې زمونږ زیات کسان دا سیکولر کسان هغه اکثر دا وای چې ګوره تاسو په سعودي عرب دومره تنقید کوي هغه خپل ملک باندې دا 57 اسلامي مالک خنور دی پاغي کې دا چلونه کې پاغي وای تنقید نه کوي مونږ وای ګوره د سعودي عرب په جندا باندې خو نمبر 1 کلمه لیکلې ده اوس کو یو خزا هغه ځان د قشنت کې تاوي نو ما سره سعودي عرب د جندې نو دا غي کلمه تو یبي غم دی چې هغه د دوی د پلار میراث نه دی دا ټول مسلمانانو یو کلمه ده نزره خو خوږي دا سره یو بل خبر لا چې په سعودي عرب د ټول نغټ تنقید ځکه کېږي چې دا هغه سعودي عرب دی چې د سره د حکومت سره د مکه مدینه کنټرول دی د مسجد الحرام د کعبه شریف د مسجد نبوي شریف د روزه شریف کنټرول دی سره دی نو چې د دسه مقدس مقاماتو کنټرول اخلي د ولټ سي د کارونه کوي نو خامخا به د ټولو نغټ تنقید په باندې کوي چې یا دا کنټرول بل کس له پلاس کې ورک بیا دا کارونه کوي او یا دا کنټرول خپل لاس کې ساتي دا کارونه مکوي نو لهذا دا محمد بن سلمان یو 2030 ویژن د چباغي باندې تاسو سرما کلاس اگست مو هغه وګورې تاسو په کلیر شې چې څنګه غواړي چې سعودي عرب نه یو سیکولر سټیټ او د یورپ په شان سټیټ جوړ کمو د شي ترقی ول ورکم د تیل نه خپل آمدن رو باسم په ټوریزم باندې بیس کما څنګه چې دوبهي والا کړل او په هغه کې د هغه سره ان ډایریکټلی وته وایا وته ډایریکټلی وایا د المدخلي سپورټ سیوا ملاويږي اوس تاسو په خیال باندې د المدخلي چې دا کم سوچ ته دا ټیک دی کنه دی کوڅو کوئی دیم اغم د ثبوت سره او کوڅو کوئی نه دی اغم د ثبوت سره د خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې